السلام علیکم منوال وسنګ ته به تنم خدی امید لرم ټول بخي ولا تنم خلرا السلام علیکم زیر شامی روان السلام علیکم زیر شامی روان او بخیر بکین استاد بخیر بشه دا څنګه منور د سوت کې دریم استاد جی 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 دا بار مرګری چې کوم دیګه نه ستاو زما مرګری چې دیګه نه مړه یار سار پروت موټر اټر اټر پروګرام له تل ورنګره کول خو بیا مړه باندې خلک دي یار دا بار خلک بیا مسافر دي کوم پما مې وایي خلک دي جی څنګه مې ګور دي تمره مسافرې کی دی او په موږ باندې سلامون اور دی فون او خرچې په موږ ورکې موږ ته ورکې موږ کې خرچې شو غره بالکل موږ ته ورنګره کې یار پلان کې دی زبا دې ته سوچ کې تر چې ګور سمره مو ترمینه کې موږ به کاري چې موږ مړه ډیره مینه ورته دې سوچ کې تر اوسه او پما مې وایي خلک دي ته پته شته ها او څنګه پما باندې خو دې لګي کنه چې دې غریبانان لار شي پر دې ملکی مزدوري کې واغه پیسې راوړي خپل وطن ته او په هغه پیسو باندې خپل وطن آبادی تاسو نه خبره ده دا مسافر یو میسج مونږ لا کوي چې را مونږ خو زو بر ملکی مطلب دا دي ځان نه خپلو باسو په لاسونو چې کوم دې پونا کې شي خپل وطن ته پیسې راوړو خپل وطن کې چې کوم دې خپل وطن بیا آبادو ما مزمرګرو مسافر چې څومره دي دا زمونږ د پاکستان یو غټه سرمایه ده او دې چې څومره مطلب دا دي بر مزدوري کوي نو دا پیسې دي پاکستان ته راوړي په دې باندې پاکستان آبادیږي زه نه منمه چې دي غټه سرمایه ګورې زمونږ غټه سرمایه مسافر دي دا زمونږ د معاشرې یو غټه حصه ده تویر خان مې راوستې دي هغه سره لږ مېلاو شه مینوال یم ته پوښتنه کوي چې هغه منم خیر دی خبرې کوم مړه مینوال سره خبرې کوم دا ګور دا زموږ مینوال دي کنه مسافرونو باندې سلام الله آباد لري چې چلته مې خوشاله یو څه کولې خپل وطن ته بخیر او په خوشاله راوي او ډېر په سو سره راوي ها وا ته به چې مولا بیا راکې کرا او کنه تاسو غرو سره په دې باندې کوي ته به په دا مړه کې پیسې نه لګیدارې موږ نه کوي دا موږ په اړه پټول مسافر باندې سلام او باندې ته وای خلا یو مته تا زه یې کوله Thank you.
نو زه یارو کوم د پکل